تیر کال چې کله شام کې زلزله راغله نو آلیا شیخ دیپ خپل بچی د کور د ودانې نه بهر گزار کړل، ځکه چې ودانې او پوڼۍ کې چاودې راغلی وو او د غورځېدو په حالت کې وو. ځینې نور خلک دومره په تېزۍ سره د خپلو کورونو نه ونوتی شو. ځایي خلک وایي چې تر ډېرو ورځو پورې د ودانیو غورځېدلو ملبو د لاندې نه دوی چغې سوري اورېدلې. د میرمن دیپس کورنۍ بچ پاتې شوه او خیمو ته واړېدله او دغسې دې سیمې کې نورو خلکو هم وکړل. دا هغه سیمه ده چې له وړاندې ګڼ شمېر خلک د جګړو له کبله بې کوره شوي وو. او بدخل لتحت یعنی مع موږ له نه وه په کار چې بیرته دغه ودانۍ ته تللي وو، ځکه چې د کور ودانۍ ورانه سوې وه، خو په خیمه کې د سیلاب اوبه راغلې. خو په سیمه کې نورې کورنۍ دومره خوشبخته نه وې. یعنی فقدو انی فقدنا ابن ما خپل زوی للاس ورکلو، ځکه چې زما ماشومان او زه د خاورو لاندې شوی وو. دوی یو مشوم رویستلو، بیا یې زه او زما ورکوټی زوی. دوی تر ماښامه زما دویم زوی ونه موندو او تر هغه وخته هغه مړ شوی وو. په ترکیه کې د تیر کال ویجاړوونکي زلزلې د 500 زیات کسان ووژل او تر شام خپره شوه. دلته د زلزلې له امله نږدې 6000 کسان مړه شوي. د هیواد په وروستیو سیمو کې چې لا هم په جګړه کې دي، په وروستیو میاشتو کې نږدې 100 ملکي وګړي وژل شوي. د صحت چارواکي وایي یو کال وروسته د زلزلې له امله د ناروغانو او زخمیانو د علاج لپاره د دوی محدود صلاحیت په ټپه ولاړ دی. للاسف بعد الزلزال تضرر الكثير من منشآت صحية خسرنا. د بدقسمتۍ نه د زلزلې وروستو ډېر روغتیایي اسانتیاوې نقصان شوي او مونږ په هره کچه د ډاکټرانو، نرسانو او ادارې کارکوونکو په ګډون ډېر شمېر طبي عمله د لاسه ورکړې ده. بنیادي ضرورتونه لکه بسترونه او طبي آلات هم ډېر کم دي او په تېر کال کې په سیمه کې د هر ډول بشري مرستې سخته کمی شوې ده. ځای خلک وایي ډېر خلک چې د خوراکي توکو په مرسته ژوندي پاتې وو اوس وږي دي. اول ما صار معنا زلزال كانت عم تجينا كل شيء لمري زلزال راغله مش دخوراكي توكو مرستي صابون او نور شيء انتر لاس كرل دوی مشت جامع هم راکړي، ځکه چې مش خپل کورونه زخه په تش لاس راوته وو او دوی مشت کمبلي هم راکړي، خو وس هیڅ شی هم نه دی پاتا. دا مرسته یوازې د زلزلې راتلو په شروع موده کې وو او اوس هیڅ نستا. دا وایي چې د خوراکي توکو مرستي اوس د وقفې پس راځي او د مخکې په شان مرستې نشته. د وایس آف امریکا هیدر مرډوک لپاره ماهوش چلیل، وایس آف امریکا، واشنگتن ڈی سی.